Assalamualaikum, Zayam Ali, taso gore editing in Pashto. Panen video ki ba za taso sara share kom Filmora chekam best export settings di taso wakatili bi chikala taso delta ki khpal yo video export ke chekam bane taso chekam de editing kol wale chikala taso the video bande editing kol na mak ki taso khpal video check ke da hage چې کوم دی کوالټي ډیره ښه وي ډیره صفا ویډیو وي خو چې کله تاسو دا بیا ایکسپورټ کې د هغې چې کوم دی پکسل یې ښه نه وي هغه داسې بلر ښکاري نو په نن ویډیو کې به زه تاسو سره داسې سیټینګز شیر کوم چې په هغې سره به ستاسو ویډیو کوالټي چې کوم دی هغه امپروو کیږي تاسو ته به یو ښه کوالټي ملاویږي د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم که چېرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي دا سبسکرایب کې چې زموږ د راتلونکي ویډیوز نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم ملاویږي کله چې تاسو دلته کې خپل پروجیکټ چې کوم دی هغه امپورټ کې چې کوم باندې تاسو ایډیټینګ کول غواړئ تاسو به د پروجیکټ ته راشئ په دې باندې به رایټ کلیک کې د دې پراپرټیز ته به تاسو راشئ دلته کې د هغه ویډیو تاسو سره انفارمیشن دی چې د هغې سایز څومره دی ډیوریشن یې څومره دی دې نه علاوه دی چې تاسو سره د هغې دا انفارمیشن دی چې د هغې کوم یو کوډک یوز کوي H264 دلته موږ کومه ویډیو باندې نن تاسو ته زه د دې سیټینګز اپلای کول غواړم بیسټ سیټینګ د هغې کوډک موږ سره دی H264 ریزولوشن یې چې کوم دی فل HD دی 1920 by 1080 د هغې فریم ریټ چې کوم دی 29.97 fps دی او بیټ ریټ چې کوم دی هغې 3922 kbps دی دینه پس په چې کوم دی تاسو راشئ فایل ته فایل کې لیکلی دی چې پروجیکټ سیټینګز تاسو چې کوم پروجیکټ اغشتی دی تاسو به ګورئ چې دا زموږ ویډیو سره چې کوم دی میچینګ وي زموږ د پروجیکټ سیټینګز چې کوم دی هغه 1920 by 1080 فل HD کې دی او زموږ چې کوم پروجیکټ FPS دی هغه د ویډیو سره میچینګ کې نه دی دلته به زه راشم 29.97 FPS به زه سلیکټ کړم دلته به زه دا اوکې کړم اوس زموږ پروجیکټ او د ویډیو سیټینګز چې کوم دی میچ شو دې نه پس به تاسو دلته راشئ فایل ته دلته کې لیکلي دي پریفرنسز کې تاسو کتی شئ ځکه موږ سره مختلف ټیپس دي تاسو به راشئ پرفارمنس ته دې کې لومبنی آپشنز چې کوم دی هغه تاسو سره دی GPU ایکسلریشن دی دې کې تاسو کتی شئ ما دا دوه آپشنز ټیک کړي دي ځکه چې زه ما سره یو ګرافکس کارت دی انویډیا والا GTX 960 تاسو کتی شئ فرست آپشنز کې چې تاسو ته لیکلي دي enable hardware acceleration for video rendering and playback چېرې تاسو سره چې کوم دی نو ګرافکس کارت GPU در سره وي نو تاسو دا آپشنز چې کوم دی دا سلیکټ کې نو تاسو چې کوم دی رینډرینګ به چې کوم دی فاسټ کیږي تاسو پلیبیک به چې کوم دی تاسو ته سموث ملاویږي ځکه بل آپشن چې کوم دی هغه موږ سره دی enable hardware acceleration for video decoding چې کله تاسو ویډیو چې کوم دی ډیکوډ کوئ هغه ایکسپورټ کوئ تاسو سره به چې کوم دی دا فاسټ ډیکوډ کیږي تر تاسو سره چې کوم دی ګرافکس کارت نه وي تاسو سره خپل چې کوم دی VGA وي بای ډیفالټ تاسو سره لیپټاپ کې یا PC کې خپل چې کوم دی ګرافکس وي نو تاسو هم دا چې کوم دی سلیکټ کولی شئ دې علاوه د دې کې موږ سره یو بل آپشن دی پروکسي ته ما ټیک کړی دی ځکه چې ما سره ګرافکس کارت دی ځکه لیکلی دی چې automatically create proxies when media resolution is higher than دا به چې کوم دی زما ریزولوشن های وي د دې ریزولوشن نه دا به چې کوم دی سمال پروکسیز کریټ کوي د فاسټ ټرینډینګ دپاره د فاسټ ډیکوډینګ دپاره تاسو کې به تاسو سره چې کوم دی تاسو PC به چې کوم دی د دې فلمورا چې کوم سیسټم ریکوایرمنټس دي هغې سره به یا میچ کوي یا به نه کوي یا به دې نه بلو وي نو که چېرې تاسو سره چې کوم دی په های ریزولوشن باندې چې کوم دی په ایکسپورټ کې تاسو سره پرابلم راځي نو تاسو دا انچیک کړئ تاسو به دلته بیا اوکې پریس کړئ او دلته به چې کوم دی دې نه علاوه د ځای کې تاسو کتی شئ د ځای کې موږ سره یو آپشن دی چې هغې پهله خو چې کوم دی دا دې ځای کې به خو ما فلمورا چې کوم دی اپډیټ کړی دی دا آپشن ما ته دې ځای کې راغلی دی تاسو کتی شئ دې ځای کې زموږ چې کوم دی پلیبیک کوالټي چې کوم دی هغه 1/2 سلیکټ ده دې ځای کې چې کوم دی تاسو ته ځان ته دا پلیبیک کوالټي چې کوم دی چینج کولی شئ دا پلیبیک کوالټي به چې کوم دی ستاسو په کومه ایکسپورټ ویډیو وي ستاسو په آوټپوټ باندې به چې کوم دی
افیکټ نه کوي اثر به نه کوي کو چردل دغه تاسو ځان ته چې کوم دی د سموث پلی بیک لپاره دا هاپ کړه دلته کې ماته هاپ سلیکټ کړه ماته بس سموث پلی بیک کیږي تاسو کته شي تاسو ته دا ویډیو لګ پلی کوم تاسو کته شي د کوالټي دی علاوه دې کې تاسو سره چې کوم دی نورم چې کوم دی آپشنز دي کو چرته تاسو نورم چې کوم ځان ته سموث کول غواړي زبا 1/16 سلیکټ کوم دلته بس پر رندر باندې کلیک کوم ماته ویډیو رندر شو اوس تاسو کته شي دا بالکل چې کوم دی د کوالټي بلر شو دلته کې تاسو سره بیا تاسو چې پول تراشه تاسو اوس دا بز رندر کوم پیله تاسو کته شي ماته ویډیو رندر شو څومره زر رندر شو تاسو کته شي ځکه چې ما جی پی یو اکسلریشن آن کړی دی تاسو کته شي د کوالټي ډیره زیاته امپروو شو له تاسو چې کوم دی ویډیو باندې ایډیټینګ وکړي د دې نه راځي چې کوم دی پول کوالټي سلیکټ کړئ نو تاسو کته شي تاسو آوټپوټ په چې کوم دی هغه څنګه راځي د دې کې چې کومه موست امپورټنت چې کومه ډیره زیاته اهم دا بټن د موږ سره د ایکسپورټ ته ایکسپورټ باندې چې کله تاسو خپل ویډیو کې ایډیټینګ وکړئ خپل پروجیکټ کمپلیټ کړئ او تاسو بیا په ایکسپورټ باندې کلیک کړئ تاسو سره د دې کې تاسو یو وینډو چې کوم دی راشي تاسو کته شي د دې کې موږ سره دا لوکل لیلی کلی د بیا ډیوایس ته تاسو چې کوم دی ډیوایس ته دا هم ایکسپورټ کول شي آیفون ته آیپیډ ته ایپل ته تاسو کته شي مختلف آپشنز دي کې دغه تاسو دې کې چې کوم دی ډایرکټ یوټیوب ته هم کول شي خو چې تاسو ډایرکټ یوټیوب ته کوي تاسو دا نه ریکمند کوم ځکه چې تاسو سره بیا د خپل ویډیو بیک اپ نه وي او تاسو کو سره دې کې بیا څه چینجز کول غواړئ تاسو ته چې کوم دی ز لوکلی چې کوم دی ریکمند کوم چې تاسو لوکلی چې کوم دی دا ایکسپورټ کې کله تاسو لوکل تر شي دلته به تاسو چې کوم دی د ویډیو فارمیټ هغه MP4 سلیکټ کې ځکه چې MP4 کوالټي چې کوم دی دا MP4 فارمیټ چې کوم دی دا ډیر زیات یوز کیږي دلته کې تاسو کته شیډوم باندې چې کوم دی ایکسپورټ ټو فایل اینڈ سیو آن کمپیوټر تاسو ته لیکلي دي دلته تاسو چې کوم دی د ویډیو نیم ورکې د ویډیو نیم ورکوم چې بیسټ ایکسپورټ سیټینګز او دا چې کوم دی دا نوم ورکو تاسو کته شي دې علاوه د کې تاسو چې کوم دی سیو ټو چې کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړئ نو ځای چې کوم دی ډایرکټ ډیسکټاپ باندې ځان ته چې کوم سیو کول غواړم ځکه تاسو ته چې کوم دی بیا یو آپشنز راشي سیټینګز چې دا ډیر زیات امپورټنت دی کله چې تاسو سیټینګز ته راشي هم ځکه تاسو ته چې کوم دی د ویډیو کوالټي وي تاسو چې کوم دی ګډ بیټر او بیسټ مسلیټ کوي بلکې تاسو راشي بیسټ لاړ شي تاسو خپل کسٹم سیټینګز کې ځکه تاسو ته کوم دی کم سیټینګز ریکمند کوم تاسو خپل ویډیوز کې دا یوز کړئ نو تاسو ته چې کوم دی یو ډیره ګډ کوالټي ملاويږي د کلم باندې چې کوم دی موږ سره د انکوډر چې هغه ما H.264 سلیکټ کړی دی ریزولوشن چې کوم دی د دې کې تاسو چې کوم ریزولوشن باندې کوي هغه ټول به تاسو ته د دې کې ملاويږي زما چې کوم ریزولوشن دی هغه 1920 1080 دی فریم ریټ چې کوم دی زما 30 fps دی د نه علاوه چې کوم دی بیٹ ریټ په تاسو ته چې کوم دی کسٹم چې کوم دی 8000 kbps کې ملاويږي نو ما چې کوم دی بیٹ ریټ چې کوم دی ډیر زیات امپورټنت دی د ویډیو لپاره چې څومره تاسو های بیٹ ریټ وي هغه مر بس تاسو چې کوم دی د ویډیو کوالټي چې کوم دی های کیږي د لپاره چې کوم دی ما بیٹ ریټ چې کوم دی هغه 50 kbps چې کوم دی سلیکټ کړی دی ځکه بیا تاسو سره چې کوم دی د اډیو د لپاره تاسو ویډیو باندې چې کوم اډیو وي تاسو وایي چې اډیو د هم چې کوم دی موږ ته بخښه کوالټي کې ملو شي او هغه د انکو شي تاسو د دې کې چې کوم دی انکوډر ACC بس سلیکټ کې स्टीरियो भाई सैम्पल रेट पे कम दे ताज़ ज़रा दायो फर्स्ट ऑप्शन भी ताज़ पे कम दे 48,000 सेलेक्ट के देने अलावा कम दे द ऑडियो कम बिट रेट थे आहुम ताज़ ज़रा कस्टम बच कम दे बाय डिफ़ॉल्ट ताज़ सरबा 192 kbps राजी ताज़ दा 320 kbps सेलेक्ट के और तेज़े ना ओके बटन प्रेस के स्पोर्ट को ना मख के ताज़ तेज़े के कम दे यो ऑप्शन दे ताज़ ख़ा महा दा सेलेक्ट के कुछ रहे ताज़ ज़रा कम दे ग्राफिक्स कार्ड भी या को ताज़ ज़रा खपल डेडिकेटेड चिकम दे सो ग्राफिक्स कार्ड भी खपल सिस्टम बांधे या पर लैपटॉप की भी ताज़ दा ऑप्शन चिकम दे सेलेक्ट के और देना पास एक्सपोर्ट बटन हुआ है ताज़ ता चिकम दे और डेरा खो और पर गुड क्वालिटी में ताज़ ता चिकम दे वीडियो मिलावेगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो की बता सुता रस चिकम दे नोर इन द फिल्मोरा चिकम दे खख वीडियोस शेयर कुम तास्त बस खख एडिटिंग खेम चिता सो बचकम दे सिंगा खपल एडिटिंग स्किल्स चिकम दे इम्प्रूव कवे।